محترم دوستان سلامونه زه غوټۍ یم هر کله مو کوم چې د ډیجیټل چین پروګرام ګورئ. د چین د طب او روغتیا ملي کمیټې څه موده مخکې د 2023م کال لپاره د چین د طب او روغتیا د چارو د پرمختګ احصایې اطلاعیه خپره کړې چې له مخې یې په دغه هیواد کې د طبي منابعو عمومي اندازه د دوامدار او ثابت زیاتوالي په حال کې ښودل شوې ده. اطلاعیه وایي د چین خلکو ته د طبي خدمات د برابرولو اندازه او اغیز پراخ شوی. د خلکو د روغتیا سویه یې لوړ شوی او د طب او روغتیا چارو یې باکیفیته پرمختګ موندلی دی. زه به په نننۍ پروګرام کې د ګڼو شمیرو له مخې اړوند معلومات در سره شریک کړم. اطلاعیه وایي د اټکل مخې په چین کې د خلکو د مړ کېدو منځنی عمر 8.6 کلونو ته رسېدلی. د حامله او ولادي ښځو د مړ کېدو اندول یې په 100,000 کې 15.1 ته ټیټ شوی او د نوزیږو ماشومانو د مړ کېدو اندول یې په 0 کې 4.5 ته ټیټ شوی چې یاد اندولونه د پخوا په پرتله ډېر ښه شوي دي. د 2023م کال تر پایه پورې په چین کې د طبي تخنیکګرو شمېر 12,408,000 تنو ته رسېدلی چې دغه شمېر د 2022م کال د ورته شمېر په پرتله 813,000 تنه زیاتوالی ښیي. په غیر وخت کې په دغه هیواد کې د طبي او روغتیايي ارګانونو عمومي شمېر 1,080,915 ته رسېدلی چې دغه شمېر د 2022م کال د ورته شمېر په پرتله 13,880 زیات شوی دی. په همدې وخت کې په یادو طبي ارګانونو کې څه باندې 10,104,000 کټونه ترتیب شوي چې دغه شمېر د 2022م کال د ورته شمېر په پرتله 424,000 زیات دی. دغه راز په 2023م کال کې څه باندې 9 میلیارده او 550 میلیونه ناروغان په طبي ارګانونو کې تر علاج لاندې وو چې دغه شمېر د 2022م کال د ورته شمېر په پرتله 1 میلیارد او 110 میلیونه تنه زیاتوالی ښیي. پر اساس پر دې په دغه اطلاعیه کې ښودل شوي چې چین د چیني دودیز طب او دواګانو د ناروغیو د وقایې او کنټرول د عامې روغتیا د ساتلو او روغتیا ته د زیانونو د مخنیوي په شمول ډېرو برخو کې پرمختګونه کړي دي. د طب او روغتیا باکیفیته پرمختګ هم د عامې روغتیا د ساتلو، د علاج او تداوۍ د لګښتونو د کمولو، د ټولنې د امنیت د ساتلو او د اقتصاد د پرمختګ د پیاوړتیا په برخو کې مثبت رول لوبولی دی. محترم دوستانو، نننی پروګرام په همدې ځای پای ته ورسید. بریالي اوسئ.